د سلام په وړاندې کولو شرغلاست درته وایم. قدر منو لیدونکو، پام وکړئ زموږ د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. امریکا میک والاس وای امریکا د افغانستان د نابودۍ لپاره میلیونونه ډالر لګول. د اروپایي پارلمان یو غړي میک والاس د پارلمان یوې غونډې ته ویلي چې امریکا او ناټو د افغانستان زیربناوي نابودې کړې او په شلو کلونو کې په پرله پسې توګه په دغه هیواد کې د بشر حقونه نقص کړل. هغه چې د افغانستان د بشري وضعیت په تړاو خبرې کولې وویل چې لویدیځ یوازې پر دې بسنه نه ده کړې، بلکې اوس غواړي چې افغانان له لوږې هم مړه کړي. والاس وایي امریکا په افغانستان کې هره ورځ 300 میلیونه ډالر لګول څو هغه هیواد نابود کړي، او اوس د بیلابیلو فشارونو په عملولو سره له لوږې د افغانانو د وژلو هڅه کوي. د اروپایي پارلمان دغه غړي زیاته کړه چې د خوړو نړیوال پروګرام له لوږې سره مخ افغانانو ته د خوړو د برابرولو لپاره یوازې درېیمه برخه امکانات لري، او په وینا یې چې اروپا او امریکا چمتو نه دي چې نور امکانات په واک کې ورکړي، په داسې حال کې چې د اوکراین د جګړې لپاره د میلیاردونو ډالرو لګولو ته ټټر ډبوي. تام ویست وایي ډیر ژر به د افغانستان بانکي ستونزې حل کړو. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست په متحده عربي اماراتو کې د افغان سوداګرو له شورا سره لیدنه کړې. دغه شورا وایي امریکایي لوري ویلي چې ډیر ژر به د افغانستان بانکي ستونزې حلوي او په واشنګټن کې به په دې تړاو خپلې هڅې پیلوي. د طالبانو تازه حکم زلزله ځپلو ته ټولې سوي مرستې موږ ته وسپاري. د افغانستان له یو شمیر ولایتونو څخه د پکتیکا زلزله ځپلو ته مرسته ټولونکي وایي چې طالبانو ورڅخه د زلزله ځپلو لپاره د راټولو سوو مرستو د ورسپارلو غوښتنه کړې ده. څو مرسته ټولونکو د نوم نه خپرېدو په شرط تاند وی پاڼې ته وویل چې په دې اړه د طالبانو ځایي چارواکو ورسره اړیکې نیولي او د پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې امر یې ورسره شریک کړی. سرچینې زیاتوي چې طالبانو دغه امر په شفاهي ډول ورته کړی او ویلي چې ټولې مرستې به دوی ته سپارل کیږي او ویش به د طالبانو په وسیله ترسره کیږي. د زلزله ځپلو لپاره مرسته ټولونکي وایي چې پکتیکا ته د مرستې نه رسېدو اصلي دلیل همدا دی چې طالبانو له دې کار څخه منع کړي دي. هغه زیاتوي چې د طالبانو دا پریکړه به په ولسي کچه د دوی باور خراب کړي، ځکه دوی خلکو ته د طالبانو د دغه حکم په اړه څه نسي ویلی او خلک فکر کوي چې مرستې دوی حیف و میل کړي دي. د طالبانو چارواکو په دې اړه څه نه دي ویلي. مولوي مهدي طالبانو خپل هزاره قومندان مولوي مهدي او د هغه پلویان یاغیان اعلان کړل. د طالبانو دفاع وزارت د دې ډلې مشهور هزاره قومندان مولوي مهدي او د هغه پلویان یاغیان اعلان کړل. د طالبانو د دفاع وزارت ویاند عنایت الله خوارزمي د سرپل ولایت د بلخاب د جګړې په اړه ویلي چې د طالبانو ګډو ځواکونو په یاد ولسوالۍ کې د بغاوتګرانو خلاف تصفیوي عملیات پیل کړي چې لا هم دوام لري. د طالبانو د دفاع وزارت ویاند زیاته کړې چې د دوی ځواکونو د بلخاب ولسوالۍ او مرکز له نیولو سره یې د ولسوالۍ په لیرې پرتو سیمو کې تصفیوي عملیاتو ته دوام ورکړی. مولوي مهدي ته نږدې سرچینو بیا ویلي چې طالبانو د بلخاب ولسوالۍ مرکز نه دی نیولی او د دواړو لورو ترمنځ په بازار کهنه، شیرقلا، دامن کوتل او ځینو نورو سیمو کې نښتې روانې دي. د طالبانو ځواکونو څو ورځې مخکې د مولوي مهدي پر استوګنځای هوایي بریدونه هم وکړل، خو هغه او خپلوانو ته کوم زیان نه دی رسیدلی. مولوي مهدي چې د طالبانو له ناراضي قومندانانو څخه دی په وروستیو کې د دوی د حکومت له بدنې جلا سو. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي حسن کاظمي قمی د سرپل په بلخاب ولسوالۍ کې د طالبانو او ورڅخه د ناراض سوي 1000 قومندان ترمنځ د جګړې تر شا د امریکا د لاس لرلو تور پورې کړی. دولتي مامورینو ته لوی اختر مخکې د سرطان میاشتې د ماشونو ژمنه وسوه. د طالبانو د حکومت د مالی وزارت وایي چې د لوی اختر له رارسېدو مخکې د دولتي کارکوونکو د چونګاش یعنی سرطان میاشتې معاش اجرا کیږي. د یاد سوي وزارت په خبر پاڼه کې ټولو دولتي ادارو ته خبر ورکړل سوی چې د خپلو کارکوونکو د معاش د اجرا کولو په مخه
سر لننه یعنی د روان کال د چونګاشت میاشتې ل 15 خپل استحقاقونه د مالی وزارت د خزائن عمومي ریاست ته وسپاري. طالب چارواکو دا خبر په داسې مهال ورکړی چې ځینو دولتي ادارو مامورین د طالبانو د واکمنۍ له پیله تر اوسه دوی ته د معاشونو د نه ورکولو ادعا کوي. تیره اونۍ د کندهار د هوایي ډګر شاوخوا 50 مسلکي کادرونو له همدې امله له خپلو دندو څخه په ډله ییزه توګه استعفا وکړه. طالب چارواکو د دغه خبر په غبرګون کې ویلي وو چې د مستعفي سوو کسانو شمیر دومره نه بلکې کم دی. شمالي وزیرستان کې درې پاکستانی پوځیان وژل سوي. د خیبر پښتونخوا په قبایلي سیمه شمالي وزیرستان کې د پاکستانی پوځ او وسلوالو کسانو ترمنځ نښته کې څلور پوځیانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د پاکستان پوځ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې دا پیښه د شمالي وزیرستان په غلام خان سیمه کې رامنځته سوې ده چې په نتیجه کې درې پوځیان وژل سوي او یو بل سخت ټپي سوی دی. پوځ په متقابلو ډزو کې د 9 تنه وسلوالو د وژلو دعوه کړې ده او زیاته کړې ده چې په سیمه کې پوځي عملیات دوام لري. دا برید پر داسې مهال دی چې څه موده وړاندې د افغانستان اسلامي امارت په منځګړیتوب د پاکستاني طالبانو او پاکستاني حکومت ترمنځ اور بند سوی دی، خو په وار وار مات سوی دی. اوس معلومه نه ده چې دا بریدونه تحریک طالبان پاکستان کوي او که نه. په سیمه کې نورې وسلوالې ډلې هم فعالیت لري. قدرمنو لیدونکو، نړۍ مننه چې ویډیو مو تر اخري شېبو وکتل. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري معلوماتو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت او ښې چارې. د الله پامان.